قدوز بیا در یا رد یا بیا بیا در خانه جنرال نازق بیا نرستی اونجا بیا که ما تو گپ بزنیم. داکتر نجیب چی گناه داشت که شما با ایدان برابر بود؟ داکتر نجیب ما بخیر نمیشناسیم از کجا کی بود؟ خامی شما مزدورای پاکستان نامای را میگیری به خدا ایران ببانی دکتر نجیب سو کشه این سب زخوینه پیزنم ماشم دکتر نجیب کی هست بیادر از کجا هست دکتر نجیب الله که خبر دیس دیسی و چی زغوارم دغه یو شی زموز او تاسو په سب ټول د پاره دیسی تشریکم چې موږ هر وخت دایم اخلو د انساني قوانین یا د انساني پیسہ حرکت راخلو د الهی قوانین سره په سب ګډو امغه د حساب مشکلات پیدا کیږي زموز د انسان تعریف و انسان یو موجود دی خواهش کوم قاری صاحب دغه ما خبر ک تاسو واوري دیر خواهش کوم زو دیر خوش لرم چې ما خبر په حساب چې ستاسو سره شریکم وای انسان یو موجود دی انسان یو موجود دی ناقص یو موجود دی مننه فراهی صاحب زه خود ته په بالا باور وکړه چې لا اول تر اخره په خبرو باندې پوه نه شولم که خاري صاحب پوه شوی مهرباني وکړه دا لا تا په انساني علومو کې ډاکټر اخیستل مبین صاحب ته د اخیری خبره پرېږده ته راوخل اخیری خبره پرېږده دی څه وای دا مهرباني وکړه فراهی صاحب قاری صاحب محترم خبر دیسته چې زیاتره وخت ما چې اوریدلی په خبر کې نقص په چیش کراځي وای مثلا د ازموش قانون اساسي دی د تغییر نو سور کوي زه ما نن سهار په د افغانستان یو تلویزیون زیدوت کړی ما خبري وکړي هغه کې خبري په تیل تاثیر کولای سي واوري چې زه به طرفه شخص یم غوړم د وطن په نفع خبره وکړم انسان و یو موجود ناقص یو موجود ناراضي یو موجود چې تغییر خوري یو موجود چې باید په تعادل وساتي او یو موجود باید ورسي د تکامل خواته او تکمیل ده نسی په حال دي چې برعکس الهی قوانین چی دي چون پاک الله تکمیل دانا کامل او ټول شه دي امر الهی قوانین تغییر مخوري نو زه د بعض دوستان سپدې خدای خواهش کوم چې دوی که پیسې وای چې دغه قانون مثلا دی او دا پیسې جوړ سوی دي ته تغییر نه ورکو زه وایم چې چون انسان خپل ناقص دی بنا قوانین ناقص دي دوی هر وخت مشکوله سو هر قانون انساني چی وي باغی تغییرات راو په قانون الهی کې مستقرات نه سره وړي په دې خاطر زوام چې راسي موږ او تاسو چی شي وکړو دغه اختلاف شیدې د دې د لپاره حساب لار د حل پیدا کو او لار د حل استه قاری صاحب محترم ما په دغه کې حساب چی چې مبین صاحب اجازه نه راکوي وای ته ویل خبره کوي ما په دغه کې زحمت استلې په دې کې حساب درس ویلې او په دغه کې غواړم چې د وطن لپاره یو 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 روشنایی راسي مثلا پرای صاحب بل ورځ تاسو یو پروګرام نیسو په موږ مبارک بیا تاسو د کتاب مبارک وغږی پرای صاحب لکه څنګه چې تاسو یادونه شاهین صاحب تاسو پرېږدي ما فراهی صاحب ګوره تاسو هم یادونه وکوله انسان ناقص ده د انسان عقل او درک او پوهه ناقصه ده که تاسو یادونه وکوله همدا دلیل ده چې الله تعالی د انسان لپاره داسې قوانین وضع کړی دي چې هغه کې اړتیا نشته چې دی وخت او دی زمان سره وتړل شي موږ ځکه ټینګار لرو چې باید د الله قوانین الله تعالی چې کوم قوانین وضع کړی دي په هغه باندې باید حکم وشي هغه باید واجب النفوذ شي هغه باید نافذ شي ځکه د الله قوانین چې دي هغه خو الله جوړ کړی دي الله تعالی ناقص نه ده د الله علم ناقص نه ده الله تکامل ته اړتیا نه لري ځکه الله په خپل پوره ده کامل ده انسان تکامل ته اړتیا لري انسان ناقص ده همدا دلیل ده چې د انسان قوانین هم ناقص دي تاسو ته بهتره معلومه ده یو قانون یو وخت جوړیږي ورسته خلک راځي هغه قانون لغوه کوي یو قانون جوړیږي یو قانون د 50% یو 50% خلکو په طبیعت برابر ده او د 90% خلکو په طبیعت نه ده برابر یو قانون جوړیږي په هغه کې یو قانون د یو 50 خلکو په ګټه ده ځکه هغه مثبت رائے ورکړي ده د 90% خلکو په ټولنه کې د 90% خلکو په ضد دا قانون ده هغه په ضرر ده ځکه هغه منفی رائے ورکړي ده دلته چ هغه قوانین چې وضعی دي انسانانه وضع کوي هغه هغه کې تعادل نه ده ساتل شوی په اسلام کې په ټولو قوانینو کې تعادل ساتل شوی دی ځکه په اسلام کې داسې قانون نشته چې هغه کې دغه تضاد او تناقض دغه تقابل
منځ ته راغلی وي چې هغه د یو 50% خلکو د پاره ګټه وي او د 49% خلکو د پاره د ضرر وي. داسې قانون په اسلام کې نشته، بلکې په اسلام کې د اسلامي ټولنې د پاره، د یو اسلامي ټولنې د پاره په اسلام کې د کافر د ژوند قانون هم شته چې کافر به د مسلمانانو په منځ کې څنګه ژوند کوي، یو کافر د هغه به څنګه ژوند کوي د مسلمانانو په منځ کې، داسې ژوند چې هغه د اقلیت د پاره د ضرر سبب نشي، د اقلیت ته به هم ضرر نه ورکول کیږي. دغه قانون چې مسلمانانو ته چې هغه اکثریت دي هغوی ته حقوق ورکوي، ولې په څنګ کې هغه اقلیت چې هغه په سلو کې 1% ده یا 2% ده، قطع نظر د 49% چې هغه په سلو کې 1% ده 2% ده، د هغې په ضرر هم نه ده. او د انسان قوانین چې دي هغه په سلو کې د 50% خلکو په ګټه دي او د 49% خلکو په ضرر دي. طبعا ځکه 49% خلک هغې ته د منفي رایه ورکوي، څوک چې یو شي ته منفي رایه ورکوي خو هغه به د ده په ضرر وي. د اسلام قوانین چې دي هغه د 49% خو پرېږده چې د 1% په ضرر هم نه، او نه څوک ثابتولی شي. 1400 کاله کېږي چې مسلمانان هم دا چیلنج کوي، اسلام دا چیلنج کړی ده، قرآن دا چیلنج 1400 کاله مخکې کړی ده، موږ هم دا چیلنج ورکوو چې داسې قانون تاسې موږ ته راوباسئ چې هغه د انسانانو په ضد وي، د انسانانو په نقصان وي، د انسانانو په ضرر وي. داسې یو ماده تاسې په ټول اسلامي نظام کې، په ټول اسلامي قوانینو کې راوباسئ. موږ ځکه وایو چې قوانین به د الله وضع کړي قوانین پلي کېږي په انسانانو، په اسلامي ټولنه، په مسلمانانو باندې، نه هغه قوانین چې هغه انسانانو په خپل لاس وضع کړي دي. راهیز احساس بحث ډیر جالب ده، شاید ستاسو بحث او ستاسو اصطلاحات د عامو خلکو د اوریدونکو د فهم نه لوړ وي. تاسو په نوم د مشترکات التکوین او تشریح حتما اوریدلی چې باسي د اسلام د نظره ظاهر او باطن د انسان، او په دې کې منطق د اسلامي پس بس چې دې ته په عربي باندې جمله ده مشترکات التکوین او تشریح. په دې کې یو شی قاری صاحب، ما چې استاد تقاوتی و د الازهر د مصر سفارت سوی، د دې څخه په حساب پوښتنه وکړه چې دغه شی د اوس راسترسته وایي پاک الله چې ټول شی خلق کړه، ان ټول طبیعت خلق دی او ټول پټ قوانین په دې طبیعت کې پریښوله، بعد لا هغه پاک الله یو موجود بل پیدا کړي چې هغه ادم او انسان و، او انسان ته چې شی ور تفاوت ورکړي نظر نور موجودات ته، هغه ته عقل ورکړي، بیا د دې عقل وظیفه چې شی ده، د عقل وظیفه او مختن علم، یعنی د عقل په واسطه چې موږ علم زده کوو، خپل علم چې شی دی وای کشف قوانین پټ و پنهان طبیعت. بینن دغه قوانین په دې طبیعت کې چا پریښوله؟ پاک الله پریښوله، او دا قوانین پټ پریښوله. نو چې ماته عقل راکړي، زما چې یو شی وغوښت، ول د دې په خاطر چون پاک الله ما او تاته عقل راکړي، نو د عقل په خاطر یې زما څخه عبادت وغوښت او د نور موجودات څخه عبادت ونه غوښت. اوس نو دغه پټ قوانین چې دي، دغه ته وایي رزق. رزق دا نه دی چې تنه ډوډۍ زه وخورم، یعنی ټول هغه امتیازات چې په دغه طبیعت کې پاک الله پرې ایښي دي، او زه انسان د عقل ته رشد ورکوم، او د عقل په واسطه د چې باید علم زده کړم، او دا پټ قوانین د طبیعت باید کشف کړم. نو په دې خاطر دی چې موږ دوه شیان په حساب لرو، چې په دې کې یو ګناه ده او یو جرم دی. جرم هغه عمل دی چې د انساني قوانینو په مقابل کې زه اجرا کوم، یعنی په حساب مرتکب کیږم، او ګناه هغه عمل دی چې د الهي قوانینو په مقابل کې په حساب چې کوم یو عمل کوم. بینن ما ګناه وکړه، خو زه ستاسو وخت نه نیسم، چون زما د خبرې هر څه چې ساده کوم نیسم کولای. قاری صاحب ډیر معذرت غواړم، زه نه پوهم څنګه ترجمه کوم یا څنګه ووایم. نو په دې خاطر مبین صاحب هم ویل کې را باندې په کار سو، ستاسو وخت نه نیسم، ډیر خوشاله شوم. نه فراهین صاحب مننه، ستاسو نه مننه، ستاسو معلوماتو نه مننه، خوشاله اوسې. ان شاء الله بل وخت په دې موضوع بحث کوو. او ښه خبره ده چې مختصف ټینګار په دې وی چې دی الله تعالی قوانینو د پلي کېدو کوشش وکړو، چې الله تعالی قوانین په انسانانو پلي شي. یو دی علم اړخ ده، د معلوماتو اړخ ده، یا د کشف دی په طبیعت کې، په کون کې چې کوم شیان پټ الله تعالی یې خېدی. مختصف الله تعالی امر کړی دی تاسو ته تفحص وکوي، دی فحص وکوي، او دی علم حاصل کړي، هغه ځان ته جلا بحثه، هغه مختصف یې باندې مأمور دی. او یو د انسانانو د معیشت او د ژوند د لپاره قوانین وضع کړل دي. تاسو باور دا ده چې الله چې کوم قوانین وضع کړی دي، هغه کافی دي، هغه کامل دي، هغه تر قیامت پورې د ټولو انسانانو لپاره کفایت کوي. مننه په الله مسپارم، خوشاله.
برای سه پخدای چه داو گورا دا مولا سه ده سه غاٹی غاٹی مڑی وحی زی وگا اکڑلا مگو سابا نرازیال تورتو گورا ما تا خلان دخکاری فرائی سب سام شروعی ارتا کڑا ہے دیر دیر لائفونو کی خبری کڑی دی دیر واخ میں در کڑای نن میں خیر دا کلگا غصاو کڑا تبو نا نا جنال سب زوی شیو اما ارچو کی یو شاد یو احساس یو درد یو شیو لری حتی وشکال کرد وطن لیریم دیر پیسا کوشش کڑای چی یو لا دیر آولا دنیا سای فرائی سب محترم په بهار کې میشت افغانان یقیني چې هغه زموږ د سترګو تور دی هغوی به راځي دا هیواد د همدغو خلکو ده دلته به خدمت کوئ زمینه د خدمت به انشاءالله اسلامي عمارت درته برابروي د امن دپاره د تاسو د اوسېدو دپاره نو اوس خو نه کدرونه په افغانستان کې خوندي دي نه عام خلک خوندي دي نه بعضې د ښځو حقوق غواړي د ښځو حقوق څه کوي دلته سړي دار بداره دي ماشومان روزانه بمباریږي نو دا بار سه خدای سم کې ان شاء الله هم دا تاسو به دا حکومت چاره په مخ وړي قدرمن شي پاک الله دې وطن جوړ کې بس دعا کو امين الله امر ابو خالد وروره مې روان یو شاین صاحب دا غالق به ډیر وخت نه انتظار ده ځان غرغره کړي څنګه سوال ته نه واخله بیا به مې بولي محمد اوس اسامه محمد مې بولي مبین خان صاحب قاری صاحب دا شاین صاحب ټو مرګرو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم مبین صاحب زه دو سوالونه لرم او مهرباني زه دلته اسلام آباد نه تعلق ساتم زه د انټرنیشنل اسلامک یونیورسټی سټوډنټ یم زما تاسو نه دو سوالونه دي لومبه سوال دا ده چې تاسو هاي پاکستان دوست ګڼئ یا دشمن ګڼئ او د دوهم وعده کې د پاکستان څه کردار او هایا دی خبرو کې څومره حقیقت دی چې آی ایس آی طالبان سپورټ کوي یا د پاکستان حکومت سپورټ کوي او خلک وایي چې لکه دی کې د آی ایس آی خلک دی او کمانډران ټول د آی ایس آی خلک دی او دی سپورټ کوي او زما دویم سوال چې کوم دی هغه دا دی چې د ستاسو ټی ټی پی باره کې څه بیان څه نظریه ده ځکه چې تاسو خو وایئ چې مونږ دوه هم وایدې مطابق قاری صاحب به د دغه جواب درکړي انشاءالله قاری صاحب تاسو یې د ورور سوال واورېده قاری صاحب سعید خوستی مبین صاحب دی څه وایي دا وایي چې د پاکستان کردار د دوهې په مذاکراتو کې څومره خلک وای لکه د اسلام آباد سره تعلق لري پاکستانای روز منګه په هغه کې تعلیم کوي شاین صاحب سی ویلې اسلامي کې یونیورسيټي کې او بل وی وای ایسای خلک یاستي خلک د سی وای دا تبلیغات پروپاګاندا په افغانستان کې د شل کال مقاومت جهاد افغانان وکړو د نړۍ په مخ ببل داسې ملت داسې قوت پیدا نشي چې دومره کلک مقاومت شل کال د امریکایانو په مقابل کې وکړي دا افغانانو د افغانستان جهاد د هیڅ چا پورې وړ نه ده یوازې د الله تعالی او د دې ملت پورې وړ ده دغه مبارزه او دا مقاومت یوازې د افغانانو او د دې ملت او د دې الله تعالی د نصرت پورې وړ دي د هیڅ چا پورې وړ نه دي دا جهاد دا مقاومت افغانانو وکړو افغانانو دا ویار تر لاسه کړی د دین ناتو او امریکا ته ماتې ورته او د افغانستان نه ټیټ سترګي وښړل او شړون کې دي ان شاء الله نو په دې اړه د چا تبلیغات او پروپاګاندا ته توجه مکوي دا حقیقت نه لري دروغ دي ډیر زیات مننه قاری صاحب دوا کسان نه سوال اخلو ابو خالد او د ابل روشنه وای راغی بیا خبرونه ختمو او ملګری دی لایف شیر کې خامخه ابو خالد مهرباني وکړي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو کابل فاسد اداره اسکر باید د ټامیان او د رولاد لپاره ځان کې قرباني او خپل اولادونه کې اعتماد دا خو ډیر ښه خبره ده خو زه خپل د خپل اسکر ته ما څو واره ویلې چې نور بس دی د رولا او ټامیان او د ټول اولادونو خو په بار ملک دي دی خپل اولاد دی اولاد خو موږ دی و دام نه ولې دی نه مې دی کومندان نه مې دی مشر ټول چې مړکیږي داغه د ځای خلک دی هغه دی د خو مشران اگر د اولادونه په نور مملکتو کې دي
او دی دلیل دی او ټول او یا چې هغه دلیل چې وژنیم اشرف غنیم دا نه دی ویلي ټامی دا نه دی ویلي چې ټول هغه ته وایي موږ د انګریزیان یې په ساتلي دي دلی هم انګریزیان په ددی د دوی د قربانیانو په وجه باندې دوی ټامی ورته وایي چې دا ستاسې د قربانۍ وجه ده چې دوی داسې جوړ روغ دي مګر هغه خو هم جوړ روغ نه دي نو دوی باید ځان کړي قرباني او د قاري صاحب خو لاړې زما د خیال خو سوال خو نه لرم بس صرف عسکرو ته دا وایم چې زه خپله نور مې دا کارونه لاس واخی ولې شاهین صاحب ماته ډېر وویل ولا بس ده او ګوره شاهین صاحب چې کوم وعده تا سره کړې ګمان نه کوم چې پوره یې کړي پیسو لاله چیز درکړې زه دې درته سوا ما به پوره کوم روش در باندې خورم کابلی پلاو در باندې خورم پنځه زره افغانۍ در کوم ټوپک در کوم بدر د کور ته لاړ سه د انګورو سیزن کې که تسلیم سولې څلور پیټې انګور در کوم د انارو سیزن کې تسلیم چې انار در کوم دا بالا بالا بوت خبرې چې در ته کړي ګمان نه کوم چې پوره یې کی جنرال صاحب نه میاشتې میتنخانه ده اخیستې نو خو غلا خو به دې کړي کنه چور به دې کړي موټروانانو به دې لسای مسای وهلی کنه بغیر چلته چارس مان دی لیدلی نور په دې هر کور کې دی ایوب کاکی په کور کې دی دغه چپا سرتیب په کور کې دی ابل خبیس په کور کې تقریبا لاس دوله سکون نه زړلم شاهین صاحب دا دومنی غوړي پیپونه نه دی دا بل دی چارس نه ډاکو د سي پرمانه و هلای کور والا و چارس نه و شاهین صاحب دغه جنرال صاحب کونچي غر ټوله په ډاک دی د ملا رزاق ته مدرسې سره زموږ دنګونه و چرس خو ډیر و فریمانه و چرس خو زموږ ته فریمانه راکول کېدل پیسې خو موږ اخیستلې د خلکو څخه زموږ صرف معاش چې کوم نه دی راکړی هغه خپل د حق خو دغه خو به کوم حق خو به راکوي ګوره حق خو به درکوو خو تا به غلا ملام کړي کوم رینجر منجر ټانګ مانګ به دې هم خرڅ کړي که نور نه ټایر مایر خو به دې خرڅ کړي ما در تېل شاهین صاحب پوس او ته پوس زه خپل روژ در باندې خورم که فوق العاده د نر په صدر باندې خورم په سه انګور انار دا شینه دا به مې ځان سره یو 15000 روپۍ بم دار کو بیا چې بل ورځ وخت راغی حکومت راغی بیا اول وظیفه هم تاته درکو برته بم دغه اردو کې خپل خاور نه بدی پاکه پنجاب پنجاب کې پنجاب سره د جنگ کو مختبته شاده به مونږ در پسې وسې لیوارز دی لګو وچ به په مغه خاص زی باندې ولا م پوس جنرال صاحب جنرال صاحب ما یو وعده د شاهین صاحب سره کړی ده مال ز یو داسې کارنامه درته کوم چې لکه ابو د جانا چې وکړل چې ټوله په هر ځای کې د عکسونه لګیدلې دي بیا خو به ما شرکوي و قربان سم که ځوندای پات نه سولې دې مونږ سر دې ځوندای پات شو سر مې دم تانه جاري خو د سې او څو وکه او که شهید سولې ته مانی چې په قبر باندې مزار جوړو د خیر سره دیخی ماش با دی اواله ای فاو کلا دا دا غا شاین سه مان الان دی سه ناز دا دیر چرت خراب دا میرا بانی و کرو را داکتر سب سلام علیکم عبدالصبور عبدالصبور سب سلام علیکم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو در حقیقت سلام سنت خداوند است ما میتونم فارسی گپ بزنم بزن اگر اجازه تان با صدر ما را قطع نکنه بزن بزن داکتر سب محترم خب ما ویدیو خودی تا دیدم در خانه جنرال رازق رفته بودی شهید جنرال رازق که او را تو ما چم خنزی یاد میکنی و چیز یاد میکنی و غلام یاد میکنی غلامی کافرها یاد میکنی یه گپ من میزنم سوال من اینجاست وقتی که شما امی افغانستان که در دست شما بود دمو زمان تا امی امریکایی آمد چرا منطقه را اعلام کردن برای امریکایی ها؟ امریکا را خونه در زیر رازق زدیم رازق در زیر امریکا زدیم که اعلا کردیم اعلا کدن اینمه ترسی نمیال در خانه را همیال در خانه در خانه با گفتی تو رازق ملخ ششتیم اونمو رازق که در آغوش سکات میلر مردار نه ممیالم در خانه ششتیم که نر کی است که بیا مر از خانهش بکشه بیانه شهید میگی خطاب میکنم بیانه نرستی بیانه تمام مردم سعی کن دکتر نجیب ما برای تو چی میگم یکی همی موضوع را گپ بزن
دوم ډاکټر صاحب ازي او طرفو طرف نه راخو ریشو بروت تکال کدی فقط بگی از پانتون برمنگم پاریخ شدی چی شهیدی چی چی شد شهیدت کجاست کجا گریختن مو قاتلین هزاران فامیلی از قاتلین بان دیوانه قاتلین ماتلین بان ما ای طالبا طلای ازی وقت است تو سعی کو که ما ده خانه نمی مارشال دوستم اتمیم یا نمی ما قسم کدیم که در خانه نمی مارشال دوستم ما لایف نکدم از اونمون جنامتم نمی بروتایم و باز چپا کل کد تو دیوانستی وقتای تان را به ایچ صدای اله اکبر بچ نمیشی دکتر سه به مطرم سایکو کجا هستی کجا هستی ما افغانستان هستم ما افغانستان هستم کجا افغانستان هستم مزار شریف هستی چطور ما مزار خوم کلگی طالبا گرفتی راز جنرال رازق و شهید و تو ده خانهش من نرواری و خانه خودم است خانه بیت المال است براز پدر را جنرال رازق یک کلینر بود با بمیلها دالاری خانه را که ساخته است کجا کرد کماندان من یک سوال دارم یک سوال دارم نبر کو جن ترک نگو دیو کماندان پا کور یو کماندان امنیه کماندان و ده قصه برو که یو امنیه قماندان چې ډیره تنخواه لري یو لک افغانۍ کنی نه لري څنګه کېدلی شي چې یو امنیه قماندان د په شپاړس لکه او په شل لکه او په پنځوس لکه ډالرو شل دیرش کورونه جوړ کړي عسکر دې وچه ډوډۍ نه رسېږي جنرال لازق په کور کې وروره له اروپا نه برقونه راغلي ما خو یې درته ویډیو خپره کړله د څه شره اتل به هغه وخت و چې ده خپله کور نه درلودلی په خیمې کې ژوند کولی له خپلو عسکرو سره د ورځې زر لکه افغانۍ غلا کوله غلو بیا هغه چیرې ده بالا لاړه به هغه لاړه کیسه یې ختمه شوله ای جنرال رازق به شما جنرال رازق ما نمیشناسم یعنی جنرال مبین است ما د خانې سیستم نم یعنی خانه از خودم به جنرالی داری کی بره اوره کی جنرال کدو کلینره هغه کلیندر چا جنرال که هغه خو پنچرمینو زه خویم جنرال زای که یک اپی دیگه میزنم بره امی جنرال رازق دوست یار بیا خانه جنرال رازق بیا نرستی اونجا بیا که ما او تو گپ بزنیم دکتر نجیب چی گناه داشت که شما با ایدام برای دکتر نجیب ما بیخی نمیشناسیم از کجا کی بود خامی شما مزدورای پاکستان نامای را میگیری به خدا ایران ببانی دکتر نجیب سو کشه این سب زخوی نپیزنم ماشم دکتر نجیب کی هست بیاده از کجا هست دکتر نجیب الله که از کجا هست تک نجیب الله مجیب الله را بان از کجا هست تک دیگه مولا هست خود کابل بود چرا رئیس جمهوری همه افغانستان که چهار سال پنج سال فامیلی نمیشناسیم ماشم کی هستی از تو نجیب دی کومی که دی کوم ولایتو از خود سایکو اصلا از کابل بو دی کوم ولایتو دی قندار بو ای دروغ زنم دی قندار قندار که ولا که نجیبی داغه دا دی نجیب پلوائی دا شهید مرتوی پویگیم نجیب دی کوم ولایتو کابل کی وسیدله نپویگم دی کوم کابلی که خو سیرلای موسیقی نو کابلی خو نسو نو نجیب دی کم ملایتو سایکو جنرال مبینی اگه بی دیگه مبارو نجیب دی کم ملایتو رو را نجیب دی کم ملایتو سایکو ما رو دفرسه دی گب زدن بان همی شما هست نه بی ادار تو یک دفعه بگو نجیب دی کم ملایتو دام میکنین همی مولای پاکستانی فامید آ بی ادار ای طرف و طرف دو ندن بهت بهت شکریه اسکارت کماندوی اتامات بر خدای دی خوار نکن نجیب دی کم ولایتو دکتر پشت نجیب ابان حالی ما چی میگم ما خلاص گرد میزنم ما بر گفتم که من گورا ما در تیل زن نجیب نپیزنم تایلی آقا تالو دی کم ولایتو دی کم ولایتو دی کابل ولایتو دی بدخشان و بدخشان سایکو کلمار کا سایکو جنرال پشت نقل نمیخوایم او از سند ما با بالاست که از کدام جای بود اما سایکو ما برات میگم من موهن سنگ نام میگیرم رئیس جمهوری هندوستان است از ولایت گجرات است هندوستان است ما میشناسم بیادم ترامپ از رئیس جمهوری امریکا بود ولایت شیکاگو بود بگو نجیب دی کم ولایت افتخار میدادن که میدانن که مثال ما افتخار ما شکست دادن شما شکست بهات شکریا ما هم پامون بود انور هم دستتن دکتر صاحب دکتر صاحب دکتر صاحب ما خبرو دکتر صاحب طالبانو بل کم جنایت کړای دا خو نجیب او رازق بل کم جنایت کړای
از وقتی که شما با امریکایی پیمان بستین یک عسکر امریکایی را نکشتین، چرا بردوی ملی تاسو خپکیگه کنی والا دو زرم در توجلی وای اگه یاو لکو دو لکو سلوی زرم ما سری کارگاندار بسیاری وطنیم بخاطر دفاع از وطن، بخاطر دفاع از ما او میمانه های ماست، چی تو میمانه میکشی او دیوانه میمانه کس میکشه؟ امریکایی خو میمانای شما هستن، میمانی منی چی تو نیست؟ مسود قدش پروتکل نکد فایمی بینی کفتا که سیگرت لیترای مردم پوت میکد سالی دوست که جرابش کندگی بود یال میلیونر از خوشما امریکا را آوردن خوشما آوردن در زمانی او بیادر ما که آوردیم خیما چرا میلیونر نیستم عربپتی نیستم تو الان عجیبا گپ میزنی بچه ماما یه تو خدا نکی گی شاین سیب دسترهای پوکه شین غل بچه که که دکتر سبیر یخم نمیشه جدی نشو نجیب نمیگون از کدام ولایت هست نجیب از کابل نیست دکتر از کی؟ دکتر از کی؟ ازم افغانستان خواست ازم افغانستان وای علی تو مسعود دزدم خواه گفتی که از افغانستان است مسعود خواست فرانسه بود اون چارهی شده فرانسه جور نکن نه ما خواستم ما این سپین بولدک استم ولایت قندار ما از ایباباد قنداریستم واچز جز مسعود خو فرانسوی بود و دزد بود چرا دزد بود؟ دزد نبود بچهش سای که میلیونر است از کجا کد پیسه را؟ نفوذ افغانستان امی مسعود را دیوانه دوست که نبود دمی پنشیر امی قصرار از کجا جور کد مسعود خو نسوار مجاهدین پت میکد پاکت نسوارش پت میکد یک دوست بود سیگرت ما مجاهد سیگرت میزد میره فلترهای سختگیش هم کش میکد یک پیسه از کجا کد امی آرمان خوب امی گوه دیوانه خونه کشتی مشه دیگه گپش خلاص شد ربانی دوست نبود بچیش شای سای که میلیاردر است غد غد بمونه واچه ها کی میگو لیوانه لیوانه همه که گفتیش در کانادار میگم ایزا در کدام نه ما پرسان میکنم پرسان مجا پا کم پانتون که در سباق قیله رشته دی چی شایده؟ رشته پا کم رشته که در سباق قیله؟ ما در ادبیات انگلیسی در بدخشان درس خواندیم ایچی رقم ادبیات انگلیسی تو خود دکتر واری ریشو برو تو تکل کدی دیگه ما گفتم خیلی دکتر هستی برو بیادر در بل تا شاهین سب نوبات پر که حکمت کابله دکتر واری خود جور کدی ریشو برو تو تزدی والا که وزا پا دیه پویگم زی تو از هی که های رو را وادی ورده نار واره نه تو ریش بان برود بان دکتر سب حکمت کابله میره بانیو که جنرال صاحب محترم تاسو ته او مولوی صاحب ته سلامونه او نیکی دی وړاندې کوم وعلیکم السلام ستړی مشه ورو سلامت وسې زه خدای یو څو ثانیې کې چې داخل سوم د موضوع په دغه نه پوهیږم چې موضوع څه شي موضوع د کابل فاسد ادارې عسکر د ټامیانو لپاره د خپل اولادونه نه یتیمان کوي دغه موضوع ده دا خو بالکل صحیح خبره ده جنرال صاحب محترم زه خپل د هرات ولایت اوسیدونکی یم فیلحال په خارج کې ژوند کوم د مسافرۍ شپې تېروم خو خبره دی شده چې په دې هرات کې انشاءالله انشاءالله خو خبره دی شده چې په دې هرات کې ډېر سخت ظلم روان دی په هرات کې دا ظلم روان دی چې ما ډیر می غوښتل ډیر په کوشش باندې چې ستاسو سره واصل سم دا زما خپل یو ګاونډی طالبان دا غدا نه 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 طالبان ډیر شب منظم او مناتب چې کوم سیمه کې طالبان دی هغه سیمه ډیر امن د الله په نصرت دی ټول افغانستان دی ولاسته واچي موږ ټول دعاګانې کوو دا و بخښه چې بیا د بي کې دا غرتو پر چې کې دا د تبلیغات دوی دا هیڅ نه دی دوی کیسه ختمه ده دا بل ورځ خو یو کومه جګړه په د وهمی نایی کې د هرات پیښه شوه نو یو ګونګی دی چې خپله کاري سا پیژنمه مزدورکاره سړی چې په ژبه ګونګ دی په غوږو باندې هم شی نه اوري نو ده دا خپله مور خور دا زنانې بیولې په یو موټر کې چې یو ځای بیولې یو امن ځای ته ورسوي نو دغه راته کړی دی هغه نه شی اورېدی نه هیڅ په شي نه پوهېدی نو دغه زنانو مخکې په شهادت باندې رسولی دی بل مولوی صاحب چې هغه د تاجک قوم څه وو دغه د وهمې نایې په ماچ جامې کې امامت ورکوي پس په دغه خاطر باندې چې ورور منجر درلوله دغه د اسلامي جامع
او غوستي وي دا هم په کور کې شهید کړي دي د زنانو مخته دغه دوه شهیدان خو په دغه دوه ورځو کې د غزموش په منطقه کې سوي دي نو دا ظلم داسې روان دی چې ورور مې په دغه ګیره باندې یو سړی وویني چې مثلا ژره ورسره ده پښتو ژبه ده بس بلاخ بل خبره نشته کاغذ هر څونی قسمونه ورته واخی چې زه هم مزدورکار یم یا دیغان یم یا دکاندار یم د خپل زنان یو شی باسم بس په شهادت باندې رسېږي نو دغه مې ډیر کوشش کوه کوي چې ستاسو سره وصل سم دغه پیغام ته پورې ورسوم الله مو قدر وک الله پاک دې تاسو په دغه دعا باندې مونږه مامین کو چې خدای دې دا خلک راولي یقیني په هرات کې قندار کې هلمند کې نور ولایتونو کې دوی سخت وحشت شروع کړی خو یو زیر تاسو ټول در کوم چې الحمدلله طالبان د جوزجان ولایت مرکزی سیمو ته ورسېدل طالبان جګړه په ټولو ولایتونو کې انشاءالله پراخوي تر څو دښمن مصروفه شي او دښمن نامراده شي د کابل ګوډاګۍ اداره نشي کولی چې په ټولو محاذونو کې جګړه وکړي دوی یوازې هلمند ته بېکاره شوی وو د هلمند مظلوم ولس د قندار او د هرات په خلکو یې بمبارونه کول له دې وروسته به دوی لار پې باندې ورکه شي انشاءالله له شرق نه تر غربه له شماله تر جنوبه به په دوی باندې ځپون کې ګزارونه رواني او انشاءالله په کابل کې همداسې بریدونه په دوی باندې وسي چې ذاتي به وروره وادې اورېدنو ذاتي خو پوهېږئ که نه جنرال صاحب محترم خو هغه بله پلا هم زما یادیږي چې دی د اسلام کلا بارډر وو ته خلاص وو دی په یو جیب کې وتښتېد دی درو څلور کمانډانان هغه تاسو هغه او بوډا کمانډانم چیرې دا چانټای چې د سینې په ځای شاته تړلې و اسماعیل خان بیخي نه درک ده ورته بوت بوت شکریا و هغه رنگ کې ګورې چې رنگ څومره تښتېدلې دی او ډېره په ضعیف مظلومه جامه کې ځان شي پرتګم سرچپا غوستوي هغه خو لا پرېږ ده چې دای راځي ضد زرې موټر کې چانټه نوې ګریزبان دا چې بیا هغه منډو ته یو ګوره لکه پودا سپای غوندې دي خدای له حاضر ته وکړه دغه اولی کې چې دی وسی کې دا اولی دی زنانې ده جنرال صاحب ما په بل لای کوم یو مولوی صاحب خو نه مینه زوغه ته ووله کوم وخت چې طالبان اسلامي تاریخ وو چې نابرادر خون جنوب غرب او زم مشر وو نو په هغه سره کې د پایګا وزخل ورغله یم نابرادر خون سره مجلس کړی دی نو هغه زنان په دغه وخت کې رااله یو ارزای کړی وو وای دغه سره چې دی دغه سره یې مولوی صاحب زما دی نو بیا نابرادر خون ورته وویل چې زما تر مخه کو توران پښ کې وشه دی په دې سره کې نو وراد دې زنانې ورته وویل چې توران خو ظلم کوي هغه ته ما عریضه وکړه زما عریضه یې قبول نه کړه نو برادر خون ورته وویل که دغه اسناد دغه سرای ته ولري او ستا وسی زه سبا د منطقه ته تخلیه کوم بس ستا د خورې په مخه دي شه نو زنانه بیا ولاړه جرمني ته د غربي رسانو د اروپایي رسانو د مخالف رسانو ډېر تبلیغات کوي هغه وخت پر تاریخ طالبان باندې نو بیا هغه زنانې خبرې وکړې چې طالبان دا رقم خلک دي طالبان دومره منظم خلک دي زما اولی اسماعیل خان قبضه کړې وه زه چې ورغلم په هغه وخت چې د وخت زما عریضه یې قبول نه کړه او کوم وخت چې د طالبانو تاریخ و چې لاړم له برادر خون په هغه سرای کې پایګاو وسېدی چې ما دا عریضه ورته پیش کړه ورپورکۍ که دغه قواله وو دغه سند د مځکې څه ستایي او واقعیت څه ولي زه سبا راته تخلیه کوم نو دا دا رقم دا د بل په سرایونو کې وسېږي دا د بل په بنډنګیانو کې دا چې و جنګیږي دا د پورزنګیانو کره د سره ننګ وایي کره د سره غیرت وایي نایب زاده چې اوس وکیل دی په پارلمان کې د ده زوی میرویس صادق په درگاه کې ورته وویشتې ولې د خپل د زوی د پاونه کړه هغه د بادغیس ولایت دی علام خدرمان لره حکمت کابلای صاحب دمونږ د لایف وخت ختم د ټول ورونه په الله سپارم علام عزتمن لره قدرمن شئ چې مونږ سره ملایق خپرونه کې ګډون وکړئ خوندور لایف د تاسو په مرسته تاسو په همکارۍ باندې ملګرو ته افغانانو ته ورسول شو په حقایقو ولاړې خبرې به کوو له ثبوتونو سره به یې کوو داسې به نه کوو لکه د کابل ګوډاګۍ ادارې غوندې چې